دا وازه د خیبر لنډی کوتل خوګه خیل اشرف خیل په روډ باندې ولاړم په لنډی کوتل کې لګ باران شوای نو خاصو دا د خوګه خیل او اشرف خیل دغه روډ کته شای انتهایی د تکلیف سره شکم د خلک مخ دی ځکه چې دا کوم روډ دی نو په دې باندې باران شوی ستاسو دا ټولې کیچړې ستاسو کتای شي نو چې کوم ګاډوال دی هغو ته هم مشکل دی چې کوم پیاده خلک دی نو هغو ته هم ډېر زیات مشکل دی که لنډی کوتل خوګه خیلو څومره لږه زیاتره چې کوم لینک روډ دی که دغه زه چېرته ولاړ یم د اشرف خیلو هغه دا ستاسو حالت کتای شي دینا چکم دی دی سره بل فاطمی خیل روډ دی نو هغه هم چکم دی هغه هم تباه او برباد دی دینا چکم فاطمی خیل نه د هغه خوا چکم کندو خیل روډ دی نو هغه هم مطلب دی چې حالت یا دینا هم بتر دی دغه سي لنډی کوتل کې چې سمره لینک روډ دی په ذهن کې دا راځي چې دلته چرته یو لوی جنگ تیر شوی دی او په دې جنگ کې دا سړکونه او دا خراب شوی دی نو الله دا مونږ حکمرانانو له مونږ چې کوم منتخب نمایندګان دي یا نور چې کوم ذمهوار دي هغوی له توفیق ورکړه چې د خلکو دا ستونزې چې کومې مشکلات چې کوم دي چې د احساس ورسره پیدا شي او دا کوم خلک د ستونزو سره مشکلاتو سره د مختلف چې کوم ستونزې او د دې سیمې کوم مشکلات دي چې هغوی سره د دې احساس وشي او په دې مطلب دی چې خوګه خیلو سیمه کې بیا نور هم دلته زنده آباد او مرد آباد والا هم ډیر دي او منتخب چې کوم نمایندګان دي د هغو دلته ذمه داران هم شته دی نو دا ستاسو دې حالت کتای شي که هغوی دا مشکل یې لیدی نو په کار وایي چې دې باندې مخکې کار شوی وای او چونکه دلته غټ غټ د منتخبو نمایندګانو چې کوم دی هغه دلته نمایندګان دي نو په کار دی چې هغوی دا ستونزې د دوی په مخ کې وړاندې کړی وای او په دې سړکونو باندې په دې لینک روډ چې کوم دي دا پاخه شوی وای خو د بده مرغه نه پوهیږو چې څه وجه ده نو الله د دوی له دا توفیق ورکړه چې عوامو کومې ستونزې او مشکلات دي چې هغو له دا احساس ورشي چېرې دا کارونه مونږ له خلکو کوم اوټونه راکړي په مونږ باندې اعتماد کړی دی نو الله دا وکړه چې دې احساس ورسره پیدا شي او په خلکو ستونزو کې چې کوم دی کمی راشي او دا څومره لینک روډ دي او څومره زر نظر چې کیدی شي چې په دې باندې کار شروع کړی شي چې خلکو ستونزې او مشکلات ورسره کم شي.